السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته امید لرم چې خونړی د بخر او جوړ وي او بس خونړی چې کوم د نن بل چې خوشی په خړل چې کوم د جوړ د کلی خوښ ته پوي شو کنه نو خونړی څه شي د خیر سره السلام علیکم وایره تاسو وعلیکم السلام ای خبران دا ای خبران مو ته اینی ټایم ته بده نن دې کتور ته خیر ته ان شاء الله تعالی به د ډیش په خړل نه وي او د خیر سره څه شي د خیر تاسو یو څه ګوره اگر دوی کوم دې کنه دې ماشاءالله ماشاءالله دین دوه کړی دا دوه کې څنګه به کې لکه ایڈوانس مو پرتا او دوی کوم دې نه دوه ګوره نه کنه مو دا سپیشل لکه کورخه چړا مو تا دا غاف شي وو ما شاء الله ما شاء الله دا وګورو د سیمړې په خېږي کنه او بالکل خو دا په دې چالو کې کوم چې دا په پوښ دی لکه مطلب لکه وګورو اوریجنل مې په مونږ وروته او خو دا شروع ته یو وګورو پوښ دی پټینګ په پوښ دی بالکل شروع په کشتاده نه چوتو وګورې ته او صحیح خبره ده خو بس یې کنه مو ته په تور سره ته راګړی دا او او پرون پرون چې کوم دلاره 1 نمبر بخره او پوښ وی 1 نمبر ها نن لره ده او د خیر سره او چکلی زنی خیر سره تاسو په وخت کلی کی تاسو په وخت بازار کې دومره هغه وری نه وګورئ چې چکلی نه یک نمبر چکنی مونږ ویځم دې وای ګور څنګه مستدی نه ځا کنه وګورو دا بالکل خو شو د خیر سره او لره کوم دلاره په وخت کې نه وګورئ لره مې دني کی ګورې لره دغه مې نه وړلې او دوی کوم دې بالکل صحیح خبر سو روپیہ وقت مطلب چلو دو سو ترو سو بالکل سلو روپیہ ماشاء اللہ شیو بالکل حقیقت تو کپور ہے نا بالکل ایک نمبر او دو بازی خیر تر از سوک چی دست مانا خلی نو دو درون چوک تر اسے او درون جمع دیتا او بس او او صحیح بالکل پلمبر میں مطلب ہوم ڈیلیوری تھا چارجز بھی مطلب خبر ماں بالکل بالکل وعلیکم السلام آرڈر کبھی صحیح نہیں ٹائم ازر در ذرا کبھی زکش دو ختمی جی بے بالکل آگے سے کہ نہیں بھی بالکل صحیح خبر ہے زر تر زر ہے بالکل
وعليكم السلام. وعليكم السلام. ايه خبرنا خوشاله بادشه. امين امين امين. ديرا ميربوني خوشاله. وعليكم السلام.